نن په مدرسه کې یو مجلس عظیم شان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. وای نن په مدرسه کې یو مجلس عظیم شان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. خوشالی د لور په لورو، برکت دی په هر کورو، دی د قرآن د مینې زورو. خوشالی د لور په لورو، برکت دی په هر کورو، دی د قرآن د مینې زورو. په دین چې څوک مین دی، په دین چې څوک مین دی، دی مجلس ته را روان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. وای نن په مدرسه کې یو مجلس عظیم شان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. نن ډیر ښکلی محفل دی، ثواب یې مکمل دی، اے پاک الله یو مل دی. نن ډیر ښکلی محفل دی، ثواب یې مکمل دی، اے پاک الله یو مل دی. قرآن چې څوک یې زده کړي، قرآن چې څوک یې زده کړي، نو هغه غوره انسان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. وای نن په مدرسه کې یو مجلس عظیم شان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. دا وای الیاس ناس خوانو، چې اوایې قرآنو، هر مشکل بیوشی آسانو. دا وای الیاس ناس خوانو، چې اوایې قرآنو، هر مشکل بیوشی آسانو. دا زما خبر نه دا، دا زما خبر نه دا، دا زما خبر نه دا، دا د خوږ نبی فرمان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. نن بیا په مدرسه کې، وای نن بیا په مدرسه کې، نن بیا په مدرسه کې یو مجلس عظیم شان دی، وریږي رحمتونه وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه. وریږي رحمتونه، دلته ختم د قرآن دی د ټولو مبارک شاه.